السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یو څو خبرې کوم تاسو ته وکړئ د اعلان او هغه څوک چې د اسلام او د افغانستان دشمنان دي د هغې د زړه د چاولو دپاره کوم او دې ځای نه د افغانستان د خلکو د یووالي او د قوت نمونه د همدې ځای نه دې واخلي. بسم الله الرحمن الرحیم. اوله خبره خو دا ده چې پاکستان 50 کاله کېږي چې په مستقیم او غیر مستقیم شکل باندې په افغانانو باندې ظلم او زیاتی کوي او کړی دی. دویم چې کله موږ پاکستان یا پنجاب یادو شخصا موږ د هغې نظامیان یادو هغه نظامیان چې په افغانانو تیری او تجاوز کوي. نور پاکستان زموږ ورونه دي او زموږ خلک دي مسلمانان دي خو دغه خلکو سره زموږ کار دی. درېیمه خبره دا ده چې اوس دپاره دغه تورلینګو دغه پنجابیانو دغه تورو کارغانو د افغانستان په خاوره خلکو باندې تجاوز کړی دی او اسلامي امارت د هغې په مقابل کې ودرېدلی دی او د خپل ولس ننګ یې کړې ده. اسلامي امارت زنده باد. مرګ په جاسوسانو، مرګ په محمد مسعود، مرګ په محمد مسعود. دغه شان جاسوسان د افغانان نه دي او هیڅ کله موږ دې ته افغان ونه او نه د افغانان دي او نه د افغانستان د خاورې خلک دي. دا د پردي جاسوسان دي. مرګ په پنجاب، مرګ په سیم منیر، مرګ په اشرفي، مرګ په شهباز شریف، مرګ د هغې په خارجي او داخلي کالي څټو. جذبه مې ډېره ده، وخت لږ دی ځکه رانه خبرې ورانې کېږي. درنو مؤمنانو، پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي من قتل دون ماله فهو شهید. څوک چې د خپل مال په دفاع کې وفات شو دی شهید دی. هغه طالبان مجاهدین چې په دې څو ورځو کې د خپل ځان او د ملت او د وطن نه دفاع کړې ده چند کسان شهیدان شوي دي. دا شهیدان دي او دغه پنجابیان مردار دي او مردار به ځکه الله کریم وایي من اعتدی علیکم فاعتدوا علیه. چا چې په تاسو باندې تیری وکړو تاسو هم پرې وکئ. جزاء سیئة سیئة مثلها. د بدۍ جزا بدي ده، بد یې کړي دي او بد ورسره وشو. دغه پاکستان دغه ناوله مولا، دغه ګنده مولا، دغه اجیر مولا، دغه د ټرمپ نه پیدا مولا او دغه قوم چې اصل په دنیا کې نه لري. د پنجاب اصل څوک دی؟ پلار نوم یې څوک دی؟ دغه بې اصله مردباد، دغه بې پیغمبره یهود مردباد، دغه بې پیغمبره یهود مردباد، دغه بې اصله یهود مردباد. په دنیا کې دوه بې اصله خلک دي چې نه وطن لري او نه حقیقت لري او نه ژوند لري، چې یو تلابیب دی او یو پنجاب دی. تلابیب مردباد، پنجاب مردباد. زنده باد افغانستان، زنده باد افغانان، زنده باد امیرالمؤمنین هیبت الله خونزاده، زنده باد ملا یعقوب، نر ابن نر زنده باد، نر ابن نر زنده باد، ملا یعقوب زنده باد. د افغانستان اردو زنده باد، د افغانستان پولیس زنده باد، د افغانستان ټول مسؤلین زنده باد، د افغانستان ولس زنده باد، د پاکستان دغه اجران مرده باد. مرګ په دغه جاسوسانو، مرګ په دغه اجرانو، مرګ په دغه اجنټانو. ښکاره اعلان د پنجاب دپاره نن همدا دی چې ستاسو زما جګړه ولاړه نه ده او ستا د ناکامۍ غټه نښه دا ده چې دا اوس په بېلابېلو ولایتونو او ښارونو کې افغانان ستا په ضد راوتي دي او ولاړ دي. که دا ستا نه هېرېدلی دومره ګڼه به نن دلته نه وی. دا خلک په خپله مینه راوتي دي، نه حکومت راوستی دي، نه تنظیم راوستی دي، نه بل راوستی دي. دا دین راوستی، د افغانستان عزت راوستی او د افغانستان د ملت حفاظت راوستی. داسې ده که نه ده ورونه؟ ټولو ته همداسې قبوله ده. مرګ په پنجاب، مرګ په اجرانو د پنجاب. موږ اسلامي امارت سره کلک ولاړ یو، په سر و مال ورسره ولاړ یو او په غیر د کوم امتیاز نه ورسره ولاړ یو. دا اسلامي امارت د دې ولس ته نن اجازه ورکړي. ته به وګورې چې د سیلاب په شانه به دا ولسونه پرې ورشي او هلته په داخل کې خلک ټول زموږ ملګري دي او زموږ ملګري مو افغاني پاکستان د ختمېدو والا دی. نور ختم دی انشاءالله. ټول ولس خپل ولس مخالف دی او ټول ولسو ته راپارېدلی دی. دا آخري وخت دی. په غیر مستقیم شکل باندې جنګونه وکړو. اوس یې د ټرمپ نه 4 میلیارډه ډالر اخیستي دي د دې دپاره چې باګرام در کوم. باګرام د اصیلو خلکو خاوره ده، د پنجاب برخه نه ده. سور تاقبند دا د افغانستان خاوره ده، ستا ځای نه دی. خوست او پکتیا د افغانستان خاوره ده، ستا د پنجابي اجر او د اجنټ ځای نه دی. درنو مؤمنانو، درنو افغانانو، موږ د خپل حکومت سره ولاړ یو که نه؟ که
کوم امتیاز دې غواړو مرګ په پنجاب مرګ په اجرانو د پنجاب زمون غزا ده او جهاد دی او هغه تیره کړه مردار دي مرداران دي او مرداران به د قیامت په ورځ باندې راپاڅېږي وبالله توفیق